حامدم و مصلي يا محترم او معزز ورونو دا چې یو نړیواله وبا راغلې ده په دې اړه باندې د اسلام حکم دادی چې اول اسباب او تدابیر په کار واچوه او بیا وروسته توکل پر الله باندې وکړه. اسباب هغه دي چې تاسو ته ستاسو د مسلمانې ټولنې متدینو او حاذقو ډاکترانو کم حکم وکړي لکه لاس پرېولل او د ګڼې ګڼې د ځای څخه ځان ساتل، سنیټایزر استعمالول، دستکش استعمالول او داسې نور کم اسباب چې ستاسو د ټولنې د دې مسلک پوه ډاکترانو درته وویل هغه عملي کول دا تدبیر دی، دا اسباب دی، دا تر توکل وړاندې دي، دا اسباب په کار واچوئ، بیا توکل په الله وکړي، وروسته نو بیا ډاډه اوسئ، بیا هیڅ ویره او ډار مه کوئ. انشاءالله الله به مو د دې خطرناکې ناجوړې څخه ساتي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا پیغام تاسو ته د کندهار ژوندون تلویزیون لخوا وړاندې شو.